Papá, ¿cuál es la patria que te ha Papá, pero no, Ushley, papá, no te ven y ni sepa, me manda acá a un padre. داخدا چې کورته په خپل ډال را پریوتو ګینه بیا ما ځان له کوم دی نیو دا څه کار کوم هم دل تیر وسوم اوس نه چې پلو وسوم بس پناه ستیر وسوم ها زوی مې چې دا باران کې دا کوټه ولې ساسي دا پی توتی ګل باندې ویخې جی والو ځکنه اے توتی ګلا را کوشه لاندې نه بابا چې زه در کوشم چې ته مې ووایې ازویا هېڅ هم درته نه وایم لاندې راشه نه په بانه بانه مې در کوزې او بیا مې راګیرې نه در کوزېږم را کوشه که نه بس بابا زه نه په دې بل سر تختم ځه ته به ما څنګه ګیرې ستا د لاسه بادي به مشلې ده توتي ګولې وتښتېدې اے چې زی زی کنه اوم دې کور ته برا دی مړ سر بن بده وباسم ز پاغ پلارانو په نیم خا یا به خپل اس ما چی خدای مکا یا به د کوټې نه را پروزی او یا به کم دی بجلی بده ونیسی نه بیا خلک مور پلار بدنامی وی دا د مور پلار غلطی ده د مور پلار غلطی چریم نه ده لکه مطلب دا خپل بچی پیول پکار دی بیا چی پی نشی نه بیا د مور پلار غلطی ده او چې وته غاړه په خلاص کی نیسم نشته دی مړ را وشی گورم برای سری مرا سر من بری و باسم یه ناشنا لیفت خود والا بکنه لیر گردی نمیر کن کم را دوم بیا بیزم ازا بیاش تا پاس آتا کنه ایر شمپو خورا والا کنه گردشانی چی بابا می دخل مراکی چی بابا تا بوبر بیا می شمپو را والا ازا پلار تا رو آیا کنه نزد پیشن کن ماما سبا پیشن تکی نیخا سی دادا خبر پیدوار ازا نن دا خواست کمی را روان دو روز مار دی خدا یا پاگا خیابا که واچه دی خوریل که زیکی دی خورگا چرا من اکم خورگا از کمی را مخا از کمی را روان خبر آورا بیم سو ایگرگا سی در چرتا پا من روانی بیم دا خدای مسلمان و دوستان میرا غلی پریم دا خورگا ما غلی سر چرا دا بٹی که ما سو روزی والا والا یا رو دا دا روز مار کارا ما خورگا ما نی سر چرا ما سرا یه پریم دا یه نگه دا ما خبر آورا دا خدای مسلمان هم مم دم مرا تصیب یا را پریم میرم مم دم مرگی میرا غلی اگوی لذان را تو دادا ماتا این سال چه پرتی که آوازم گیا برا سر اونه بی مم دا گیا خوی ماتا پلار میوی پاندو ناو که خوی مرگو رو نیتر اینگو که دار کار دیر قیمتی لذان ما بسر آتو این سال چه مرا چطا زی دم اوالی نپنی زی ماتا سوتو جو ولا مم پریم دا یا سوتو جو را تو ولا بیارا نزکنا نا تو زی را تو ولم دا خوزگار دی مرا پلی گیا تا کی نا الا دا موټر سیکل دا چا دی ورګه ها سٹارټ وو مې الا چا بیم پکې نشته ورګه ها ان ان سٹارټ چا دی الا اصل مې ورګه ونه سی لیر ورا دا ته نو تیس چر تروان یم خدای بی خو بولیا دو بس اتلې در نه شم ته ما مل من راغلی کار مې مې مل من پرې دا منه دا موټر سیکل لاله یار ورا دا موټر سیکل ته نه بوت کړ دا ما مل من راغلی هغه بس زما ورور مې شکنه یلا ته ما نه پرې دې ته پرې مې دا کنه او څه
انت ضروره غوادل يا وزيره جولوكم سينغا پکې ښکار ډیره خولي پکې ښکار ډیره خشتبه پکې ښکار هغه سينغا سړیا هغه داسې لکه شر شم په پټي کې تور میخه ولاله داسې سړیا هلا بیبی او بابا من دا ښکار کنه مرګري راته ولاړ دي زما غانه ته ها او بچی سله زی غانه ته وی بیبی من ځان نه چړو لړما پګنی کی اوه یو چکه ګولم تعالی لړما اسیا گانے تا خوروانی خو پردی گنی دا گنے کے مات نے کہ وہ نجوی آرام دی خواہ میں میں بابا میں آرام ماتم پدا چی آرام دی میں میں تا پوس پر دیکھو ما او گنے برا کی دیا خوزا بچی رس کارو کا یو پینزش پک چکے گولا رول سپینے چی بیا پکی لگے یو سو وقت چی پخ کو ہا ہا میں میں بی بی میں مطروز دی چی میں دیر نرنگ کرو اغم ویلو کنا وی در زمبا او چر سدوالا گولا رال سنبال کا او کنا موس پتال جوڑی ما تا پتا جوڑی یو دڑے گولا بتال در کی کنا گانے والا نا بی بی میں دانس کار دیکھنا دا ماما کھانے تا بلال شما او بوجھے بسی رول ما اوز زما سبزی رول ما سبا با گانے تا لال شما خدا پا ما خیلی خبا چیزا دا سی شیری دا مردشتی نکا ترا تا بیاس ہوئے لیندہ پا لیندہ سکے اللہ توبہ خدا توبہ وے میں دشمنی نے اللہ پاک مومن مسلمان ساتھی دا خبر مکوا بل دشمنی دا سنگ دشمنی ہاں مگو سر دشمنی دا مڑا ماوی چا سر دشمنی دا وے میں خپا نشی ما سر لیندہ نشتا خا آو وے مور دا نظار شا سازا خا ما سر نشتا زالیا دی مل شا دو سو گورے زیو یا رولا ما ماوی چا خودی خبر چا سر دشمنی دا داو گورا تو تی گولا زا سبزی بر راولا لگواری شاب اثر کنه ماما وی می کی بری ¡Mamá! ¡Toma con el suyo! ¡Hace una chacuba! ¡Él acá!